زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یمه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یمه بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یمه زه په خپل شته کور کې بې کوره یمه مطلب مې دا دی چې بې موره یمه د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یمه زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یمه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یمه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یمه بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یمه او دغه غزل به ووایم چې د یار کوڅې دي زه یوازې یمه نظیر صاحبو د یار کوڅې دي زه یوازې یمه سپي راپسې دي زه یوازې یمه یاران مې پورې زه راپورې یمه بندې تنبیه دي زه یوازې یمه خدای وس راکړې چې خط مې کمه په مخ قرضې دي زه یوازې یمه خدایا وس راکې چې خط مې کمه په ما قرضې دي زه یوازې یمه هغې ته ووایه راغلی یمه زما ګیلې دي زه یوازې یمه هغې ته ووایه راغلی یمه زما ګیلې دي زه یوازې یمه ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشي دي زه یوازې یمه ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشي دي زه یوازې یمه نیازکه چا باندې دوار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یمه دغه لنډ زه یم مزدور زما ځواني خو مزدورو خوړه زما بې دسته زندګي وګو بچو خوړه پلار مې مزدور زه مزدور یم زما زوی هم مزدور داسې پیړی په پیړی شوی موږ نه کم یو کسو چې مو د ژوند یو ضرورت پکې تر سره نه شو د غربت بوج چرته راکوز زموږ د سره نه شو نو دی غریبای له اوس بچي خرڅ کړم که ځان خرڅ کړمه خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کړم لا پرونی ستړي دمه نه وي چې بیا پاسمه لا به د خوب سترګه ترخه نه وي چې بیا پاسمه سهار وختي بیا زه د ښار طرف ته لار ونیسم د پل مزدور یم په پل کې انتظار ونیسم چې موټر ودرېږي نو زر ورله ورمنډه کړم ورته صیب صیب وکړم لاس ورته پټنډه کړم ورته ویم کار له مې بوځي زه هر یو کار کولی شم زه د خپل کار نه علاوه تاله بیګار کولی شم داسې بیا ټوله ورځ چې تېره ستړی کور ته راشم چې بچي خوار ووینم بویه لکه ګور ته راشم نو په تمام کال کې زموږ یو ورځ د مانځلو راځي بیا تمام کال په مونږ غم د غم ځپلو راځي نو بسره تل مونږ اختر په مزدورو کې تېرو مونږ مزدور کاره خوشحالي هم په تیارو کې تېرو مونږ مزدور کاره خوشحالي هم په تیارو کې تېرو علم به زما مینې ته حیران کتوله راشي علم به زما مینې ته حیران کتوله راشي قاتل د محبت چې مې په ځان کتوله راشي مالکه روح مې واخله خو نظر د سترګو نه مالکه روح مې واخله خو نظر د سترګو نه کیدی شي پس د مرګه مې جانان کتوله راشي بخلي ورته ما دي په بدل کې خپلې وینې بخلي ورته ما دي په بدل کې خپلې وینې چې تړمې تړمې اوښکې په ګریوان کتوله راشي او ښکاره مې ورته مخ نه کوې چې یخ یې ځیګر نشي ښکاره مې ورته مخ نه کوې چې یخ یې ځیګر نشي ښکاره مې ورته مخ نه کوې چې یخ یې ځیګر نشي په وخت د ځنکدن چې غمازان کتوله راشي زما د مخه ماف دی که زما د سر قاتل وي نظامه چې په خپلو کړو خیمان کتوله راشي پښتنو دا فیصله مه کوئ مجرم پانسي کوي خو خبره په سواره مه کوئ او جرم یې رو رو کې خور له سزا ورکوئ دا ګزارونه د پښتو په لپاټه مه کوئ او پرېږدئ چې ښه زلمی شي او ځان له یې په خوښه وکړي په ماشومتوب کې ماشومانو له رشته مه کوئ او زما وطن کې لا د امن رڼاګانې نشته
د محبت پکې یارانو لاټاپه مه کوئ او تیاره خو پرېږدوئ قسم دی چې رڼا به مخوري د پښتنو په دروازو کې تماشه مه کوئ او ای مسافرو د محمود دغه یو سوال ومنئ چې خپلو میندو ته د ژوند د درد قصه مه کوئ په مونږ وچیږي هم د سمې هم د غر اوبه خو وچې نه شولې زمونږ د فرهاد اوبه په مخه کړی یم زه پکې غوپې وهمه سر نه مې واوړېدلې یاره د باور اوبه په مخه کړی یم زه پکې غوپې وهمه سر نه مې واوړېدلې یاره د باور اوبه چې به مې ځان بې اسرې ولید د یارانو منځ کې چې به مې ځان بې اسرې ولید د یارانو منځ کې او شولې روانې به د سترګو نه اکثر اوبه په لیدکي کوو غربت دی زه د تیلو له خوارۍ ډیوه خرڅومه د څو ورځو د ډوډۍ قیمت پرې کېږي د واده ګوتمې یوه خرڅومه د نیازبین او د رنځور لالي علاج ده دا یوه سترګه یوه ګورده خرڅومه تالاشي واخله پولیسه رنګ دوکه کړي نه نشه کوم او نه نشه خرڅومه لیوني دي څوک چې ما اخیستل غواړي ناخبره دي خو زه هغه خرڅومه راته ډېر د ځانه ګران ښکاره کېدو په لاسو د هغوی به مې ارمان تانه کېدو د څو شکو د علم د رڼا نه وم محرومه غریب ومه نو ځکه مې ګریوان تاله کېدو د پلار ګټلې مال چې د بچو په لاس تقسیم شو نو زړه به مې په دغې سود او زیان تاله کېدو انا دې زوروره وه څه ډېر تاوان دې وکړو په دغه یو انکار خو د ایمان تاله کېدو الله حسن درکړی و بې حسابه بې مثاله یو وخت په کتو به د انسان تاله کېدو د کلي و ساده و پارچا به اعتبار و جهانګیر به تل فزار و په قربان تاله کېدو